د افغانستان په پکتیا ولایت کې خلکو یوه نجلۍ ژوندۍ ښخه کړې، خو ولې، څنګه او د څه په خاطر؟ ملګرو، که غواړئ چې په اړه یې پوره معلومات ترلاسه کړئ نو ویډیو تر پایه وګورئ، او که زموږ په چینل نوي یاستئ نو پښتون ټایم چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. افسوس، څه غیرتي پښتانه یو. تېره ورځ غرمه مهال د پکتیا په پټان ولسوالۍ کې یوه بې موره، بې پلاره او بې وروره خور چې ورځ وروسته یې واده هم تیار و، تندر وهلې ده، د سیمې ډاکټرانو یې معاینه هم کړې وه، د شپې لخوا لمبول شوي او کفن شوي ده. د دغه کورنۍ یو غړی وایي چې د شپې ناوخته یې کیڼ لاس هم خوځېدل. وایي چې کله موږ د دې لاسونه ورسمول نو دا خپل کیڼ لاس وخوځوي، او زیاتوي چې تندي یې خولې هم کولې. خو دلته موږ دا ویلی شو چې مړی هیڅکله هم خوله نه کوي. د دې کورنۍ شک دی، خو ډاکټرانو یې معاینه کړې ده او همغه خبره کوي چې دا جنۍ مړه ده. د کورنۍ غړو ویلي چې نه یې ښخوو، ځکه د دې نجلۍ د وجود رګونه هم په خوځښت کې دي. خو وروسته خبره د کلي ملا ته پاته شوي. هغه ورته ویلي چې نجلۍ مړه ده او ښخه یې کړئ. او دا ملا صاحب وایي چې دا غړي یې ځکه خوځېږي چې الله ته ښه ده، خو بس که مړه وي او که ژوندۍ نو په خاورو یې دننه کړئ، ځکه چې د پښتو وطن دی. وایي چې حتی روغتون ته یې وړل هم شرم وو. بالاخره د کورنۍ غړو دا نجلۍ ښخه کړې ده، خو د کورنۍ غړو دا یوه هوښیاري کړې ده چې د ښخولو پر مهال یې په قبر کې د نجلۍ خولې ته یو پیپ برابر کړی او سر یې ترې بهر رایستلی. دا په دې معنی چې که چیرته ژوندۍ وه، دې ته به اکسیجن ورسیږي او د پیپ له لارې به بهر ته آواز راوکړي، او کسان ورته د قبر د باندې اوس هم ناست دي. ناست کسان په دې هیله دي چې دا نجلۍ به غږ راوکړي او ووایي چې زه ژوندی یم. سرچینه وایي چې دغه نجلۍ ورونه او پلار نه لري، چې د ټپي کېدو پر مهال یې ځایي ډاکټران او ملایانو ته هم وروړې وه، خو ملایانو یې د اندامونو خوځښت الله تعالی ته د هغې د نږدېوالي په معنا بللی دی. په دې اړه په ټولنیزو رسنیو کې د خلکو پراخ غبرګونونه هم راپارېدلي دي، خو تر اوسه پورې د پکتیا لپاره د طالبانو او امنیتي مسؤلیانو څه نه دي ویلي. وګړي وایي په سیمه کې د عامه پوهاوي د کموالي له کبله ډیری داسې پیښې رامنځته کیږي، خو غوښتنه کوي چې په داسې پیښو کې باید ټپیان مسلکي روغتیا پالانو او ډاکټرانو ته یوړل شي. ملګرو، دا د دې مهال یو دردونکی او خواشینونکی خبر چې د تاسو سره مو شریک کړ. تاسو یې په اړه څه نظر لرئ؟ نظر مو راسره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ، او د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بل ویډیو مو په لوی او بخښونکي رب سپارم. د لوی الله په امان.